بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم دوستان, امید لرم تاسو روغ جوړ اور خوشاله وي اور ژوند په مزو کې. دوستان پښتو مشهور سندرغاړه ګل رخسار چا قتل کړه, ولې قتل کړه, ګناه یې څه کړی و. که تاسو د ټولو خبر باندې ځان خبرول غواړئ, موږ ویډیو ځان سره تر اخره پرې وګورو. اور چې کوم ملګري په چینل باندې نوي دي, هغه ته موږ چینل مخه ځان سره سبسکرایب کړئ, تلې نشان دی چې موږ راتلونکي معلوماتي ویډیو هغه ته په اسانۍ سره ملاوي شي. دوستان دا واقعیا د بي خبره ده چې ګل رخسار په کور کې ناشته و, اور کور نه سوشل میډیا باندې هغه یو خبر و چلولو چې ګل رخسار مرچ والا, اور هغه چې کوم مړه فالوور جو اگر جوندی شو او اگر ویڈیو سرچ کول شروع کر, سرچ انجن اپٹیمائزیشن دی سچ چیز اگر دا چیز سوشل میڈیا خو من کور میڈیا دا بس یو خبر بو خور نن سبا دے سوشل میڈیا پیسو گٹلو دے پر خلق سے کی اگو صرف دمرا کر کی چ کور کے ناس اور بربندی ویڈیو زانہ جوڑے کی اور خرے کی اور اگے نہ بات خلق اور عوام توجہ حاصل کول دے پر صرف اور صرف دا یو اعلی دا یودا سی ہتھیار دا ففتھ جنریشن وارفیئر دا سچ چیز دا چیز دا مزغو جان دا صرف اور صرف دا چ کمی ڈمانے دی نن سبا دا ڈمانے دمرا آسانی سے نمبر دا اگا غریبانے.